بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر ویورز څنګه چې تاسو پته لرئ چې موږ د SST General Preparation شروع کړی دی. په هغه کې موږ د کلاس 9 او د 10th انګلیش هم شروع کړو. خو په دې کې تاسو کو غوړې په سلیبس کې زموږ سره ساينس دی، میث دی، اردو دا او پیډاګاجي دا داسې پاک سټډي او اسلامیات هم دي. موږ به دې ټول ان شاء الله پریپریشن تاسو ته کو یعنی په دې چینل باندې هغه پریپریشن تاسو آسانه کول شي. نن چې کوم دی موږ د کلاس 6 میث ته هغه موږ سره شیر کو. د دې نمخ کې موږ د ایټا د لپاره د 6 ته پورې میث کور کړل، 5th کور کړل او د 6 ورنټ سٹارټ کړو. نو هغه لیکچرز چې کوم دي هغه هم د دې SST جنرال د پریپریشن لپاره ایکولی امپورټنت دي. په دې کې به موږ جنرال میثز د کو جنرال ساينس دا یو پورشن چې کوم دي کوم چې 10% د دې په سلیبس کې دی. پای کې موږ میث نن کو 5% پای کې میث دی. نو دې لپاره به موږ بیسکس از د کو کوم بیسک میث چې کوم دی نو په هغه کې دا لیکچرز زموږ سره ډیر زیات امپورټنس لري. نن ته موږ د کلاس 6 میث کو. د کلاس 6 په میث کې به موږ کنټینیوډ ریشو چې کنټینیوډ ریشو څه ته وي. د دې نه مخکې موږ پر ریټ ریشو ان پرسنټیج کې موږ یو ویډیو اپلوډ کړل، لینتي ویډیو دا تقریبا 16 منټس ته هغه در سره وګورئ. نو وس کنټینیوډ ریشو څه ته وي؟ نو تاسو ته وی a continued ratio is a comparison of 3 or more quantities in a certain order. یو order بتاله درکړی شي په هاي کې درې یا د دریو نه سیوا کم کوانټیټیز چې کوم دي دا غي کمپیریزن وکړي. ریشو چې کوم دي اصل کې زموږ سره د کمپیریزن لپاره استعمالي کی. لکه دلته تاسو مثال واره x ریشو y او y ریشو z دا زموږ سره سلور کوانټیټیز دي د دې کمپیریزن موږ کو. نو دا یو کنټینیوډ ریشو ده. نو که تاسو دې ته وګورئ په دې کې دا y چې کوم دی y دلته ریپیټ شوی دی او دلته ریپیټ شوی دی. نو دا پکې کامن دی. نو د داسې قسمه ریشوز د لپاره موږ دا میتھډ اختیارو. موږ ولیکو x ریشو y او y ریشو z. نو د دې لپاره د معلومولو دوه طریقې دي. د دې لپاره به موږ داسې کار کو. یو دا طریقه ده چې دا y ضرب 1 او y ضرب 1 دسی په مټ کې چې کوم دا کامن دي دله به داسې انسر راوړي چې هغه ته ضرب کې داغه د دواړو د ضرب نظم سره یو کامن ریشو راوځي. نو کدا موږ ضرب y ریشو 1 y ریشو 1 نظم سره y راوځي. on the other hand دا z به خپل ځای را کوشي څنګه چې 1 د دلته ضرب کو دلته هم ضرب کې. نو دینه x کا طرف کو شو دینه y کا طرف کو شو دینه z کا طرف کو. یو دا طریقه ده. یو د دې لپاره بل طریقه ده کوم ته چې موږ کراس میتھډ وایو. نو په هغه میتھډ کې به موږ داسې کار کو کنه چې په هغه زو په کوم هغه ډیر سمپل دی تقریبا د دې په شان دی. ټیک تا ګور دا د x ریشو y دا دواړه به ضرب شي او دا دواړه به ضرب شي. دا چې تاسو په एग्जांपल کې وینئ نو به آسان شي او دا به بره ضرب شي. نو دا چې کوم دی دا y په خپل ځای را کوشي او x ریشو y به ضرب شي او دا چې z ریشو y به ضرب شي. پای کې به زموږ سره دا پر نور زی خو زه د سره عادت کې دا غي طریقه شیر کوم. دلته به تاسو کنفیوز کیږئ. دلته ګورئ اوس زمون سره موږ له راکړې دي 2 ریشو 3 او 3 ریشو 4 او موږ ته وایي چې د کنټینیوډ ریشو معلوم کې. نو موږ وسکو فرست اف دې دا ګورئ دا چې کوم دی کنټینیوډ ریشو خدا کنه ځکه چې 4 کوانټیټیز موږ له راکړلې موږ له 3 یا 3 نه سیوا کوانټیټیز پکار دي. دا غي کمپیریزن موږ کو و سمپل از دیٹ موږ براوالو 2 ریشو 3 ها. نو بده کې دا 3 کامن دي. نو دا اخکه د وای غوې یو موږ شو کی. نو موږ به 3 او کامن والو او ریشو 4 ها. وستا سودل تو غره 3 ریشو 4 کله چې نمبر زینو په نمبرز کې دا په اسانه سمالو شو. ګوره تاسو پدې کې دوه میتھډز دي. وخت چې ما تاسو ته کوم وي وس د میډ دا ویلیو چې کوم دا کوم چې 3 دي کوم چې کامن پارت دی دله په پدې سینسه کې ضرب ورکړي چې د دینه کامن نمبر راشي. لکه موږ بلور کو بازار په 1 کې 3 ریشو 1 3 ریشو 1 سوري ضرب او 4 ضرب 1 او 2 ضرب 1. دا موږ د ټولو لسی ضرب ورکو چې یو لکه کامل کې په ټولو سره کې. نو د دینه براشي د دینه 2 راغې سره 2 بیا ما ریشو لګولا د دینه راغې 3 دو 3 ګان یو 3 وتی کامن والی. ټیک شو د دینه 3 راغې ا د دې نه 4 راغی. یو دا جواب زموږ سره راوته. دا یو میتھډ دا فرست میتھډ
اوس د دې لپاره بل سیکنډ میتھډ هم شته. هغه میتھډ څنګه دی؟ دغه سمپل دغه ریشوز بیا ولیکم 2 ریشو 3 او 3 ریشو 4 دا مالیکل. اوس د دې لپاره د باسل بل دی کړه. ها دلته وګوره دا دواړه چې کوم دي دا به ضرب کو او دا دواړه به ضرب کو او دا منځ چې کوم دي دا به مطلب د دې نه به یو والو. ټیک ده سمپل از 2 3 ز 6 2 3 ز 6 ها او 3 1 ز سوري 3 3 ز 9 څه بشي 9 بشي او دا 3 4 ز 12 نو دې نه زموږ سره راغی 6 9 او 12. اوس تاسو ته پته ده چې دا به موږ سمپلسټ فارم ته اړو. نو د هغې لپاره دا ټول چې کوم دي دا زموږ سره د 3 په ټیبل کېږي. نو 3 چې زه کټ کوم په 3 په ټیبل کې نو 3 2 ز 6 بشي ریشو به زه ولګوم 3 3 ز 9 بشي او 3 4 ز 12 بشي. نو تاسو وکتو چې د دې دواړو نه زموږ سره یو جواب راځي. دا یو میتھډ دی دا بل میتھډ دی. تاسو ته چې کوم میتھډ اساني په هغې میتھډ باندې دا تاسو کول شي. اوس د دې فردر په ایکسرسایز کې چې کوم کوېسچنز دي په 4.5 کې هغه در سره شیر کوم. زه به ستاسو سره جسټ 2 کوېسچنز شیر کوم د دې ایکسرسایز نه کوم چې زموږ سره په برې پورشن کې دي. یو چې کوم دی ورډ پرابلم دی د هغې نه به سره دوه شیر کوم. نو په هغه بیا تاسو په خپله پریکټس کوئ ځکه چې تاسو پریکټس نه کړئ نو دا امپاسبل ده چې تاسو په میتھس پوه شئ. د میتھس لپاره خامخا پریکټس ضروري دی. نو هغه به تاسو باندې په خپلې به تاسو په خپله وباسئ. نو د دې په بل پارت کې به زموږ سره د دې ایکسرسایز نه کوېسچن شیر کوم زموږ سره اوسئ. نو په ایکسرسایز کې چې کوم دی ما دوه کوېسچنز ستاسو سره د فرسټ پارت نه شیر کړه کوم چې زموږ سره میتھمیټیکل پورشن دی. په دې نه وروسته بیا ورډ پرابلم دی. دا سمپل آرډر دی د مطلب سمپل کوېسچنز دي. ها په دې کې چې کوم دی اولنی دی زموږ سره A ratio B is equal to 4 ratio 5. A ratio B زموږ سره ویلیو څه ده 4 ratio 5 د B ratio C زموږ سره ویلیو ده 5 ratio 6. نو تاسو ته وی چې A B C معلوم کړئ. فرست اف all دا کنټینیوډ ریشو ده ځکه چې 4 پکې راغلي دي 4 سیزونه دي 4 پارټس دي لري 4 کوانټیټیز دي. نو دې لپاره موږ کار وکړو A ratio B سولوشن څنګه دی A ratio B is equal to 4 ratio 5. نو موږ وایو چې کار وکړو A ratio B ما ولیکله او B ratio C به زه د لاندې ولیکم. ښه د دې لپاره دا خو زموږ سره د دې طریقه ده. نو دا به موږ دلته کې څنګه کوو زموږ سره A ratio B سره 4 ratio 5 او B C چې کوم دی 5 ratio 6. دا ما دلته ولیکل. نو تاسو ته ما دوه میتھډ دي چې په کوم میتھډ تاسو وباسئ جواب به دې اخر راځي. نو دې لپاره به زه صرف وکړم دا سمپل به دې وباسم. سمپل میتھډ آسان دی 5 ضرب 1 او 5 ضرب 1. ٹھیک شو دا مډ والا چې کوم پورشن دی کوم چې کامن دی دا به دشي انسان کې ضرب کې چې دې دواړو ویلیوز د دیو ویلیو دی یو شان راځي چې 1 ما دا ضرب کو دلته 1 ضرب کوم as simple as that. نو دې نه به زموږ سره راشي دا 5 1 ضرب 5 یو 5 به موږ واله سو به یو 5 ها دلته ریشو کو 4 1 ز 4 او 6 1 ز 6. نو زموږ سره دې انسر سره 4 5 6 چې کوم دی دا زموږ سره د دې انسر دی. ٹھیک شو د دې یو سوال د دې اپل یو ته وښه زموږ سره 6 ratio 7 چې کوم دی جے کې دا ما منځ کې لږ پرې خو د ما د بار دی چې تاسو به سره پوه شئ 6 ratio 7 او 10 ratio 1. ها سمپل از دیٹ یو خدا طریقه دی یو د ډایرکټ دی ولیکو 6 ratio 7 ما ولیکو او لاندې ما لګاو 10 ratio 1. اوس وښه زموږ سره دلته کې دا فریکشن چې کوم دی دا د یو بل نه مختلف دي. نو اوس دلته کې پوینټ زموږ سره جوړیږي چې تاسو به څه کنسیډر کوئ. نو 10 ratio 1 وګورئ اوس دلته اوس کدی ته موږ وګورو کنه د کې ویلیو دلته موږ له ډیفرنٹ راکړله نو صرف دا لږ کنفرم کوم چې دا زموږ سره داسې دی او کنه بیا د سوال وباسم. بالکل ایگزیکټلی ما دا کنفرم کو چې زما سره دلته بک نشته نو زه په موبایل کې د پی ډی اف نه کوم. ها نو دلته ګورئ زموږ سره 6 ratio 7 او 10 ratio 1 د کې ویلیو دلته کې هم د کې ویلیو دلته کې چې کوم 7 ده جے کې د کې 7 ده دلته کې د کې 10 ده. اوس وختي چې تاسو ما کوم سټپ خولو چې دی مډ والا نمبر له په دې سینسه کې زره برکې چې دواړو نه یو سیز راشي. نو کوم دې ته سوچ کو کنه نو
simple is that دا 7 به موږ لاندې ضرب کو دا ریشو لګا بل لیکم چې لګ واضح شي ریشو 1 ٹھیک ده دا ریشو د څنګه 7 له به موږ پس کې ضرب کو دا 10 به بل ضرب کو 7 10 او دا 7 به لاندې ضرب کوي نو د دې نه زموږ سره بیا یو شان ویلیو راځي د دې لپاره چې دینه دا ویلیو یو شان راشي نو ګوره راته چې 10 ما دلته ضرب کو او 10 ما دلته ضرب کو نو د کار وو کنه چې دې لبا هم په 10 کې ضرب ورکو دې لبا په 10 کې ضرب ورکو او دې لبا په څه کې ضرب ورکو په 7 کې as simple as that اوس ګوره 10 چکو 60 څه به راشي 60 او د دې نه به راشي 70 70 دوه نه راځي نو یو 70 وتی واره ټیک ده او 7 کم 7 نو زموږ سره دې جواب دا راغی نو دا سوال زموږ سره وسګور چې دا صحیح دی کنه اوس دا بالکل صحیح سوال دی ولی چې تاسو ته ما دوه میتھډز خو هغه دواړه په اپلای کې بل فرض دا میتھډ تاسو اپلای کړئ تاسو بشور نه نو موږ بل میتھډ کوم اپلای کوم چې تاسو ما کراس والا خو دا دواړه به ضرب کو او دا دواړه به ضرب کو دا چې کوم دی دا منځ دا به ضرب کو نو اوس دلته وګورئ 16 ځاسه شي 60 شي 17 ځاسه شي بر 7 دلانه 10 دی 70 شي او 17 ځاسه شي 70 means as simple as that زموږ سوال صحیح دی ها نو دا کنټینیوډ ریشو ډیر زیات امپورټنت دی په تیر شوی ایټا په ټیسټ کې دا راغلی د ایټا په پی ایس ټی چې کوم ټیسټ و زموږ د بنیر خپل د بنیر ما په هغه کې دا راغلی نو په هغه کې موږ دا کلیر کړو اوس تاسو سره زبل د دینه اډر ورډ اډر والا چې کوم دی سوري ورډ پرابلم والا هغه د سره شیر کوم ورډ پرابلم سوالونه سره هم شیر کوم اوس په ورډ پرابلم کې چې کوم دی د ریشو اف A to B is 4:6 د A او د B ریشو چې یو بل ته کوم دغه 4 او 6 تا او د B او د C ریشو چې یو بل ته کوم دغه د 8:9 نو تاسو ته وی چې د کنټینیوډ ریشو معلوم کړئ او سمپل از دیٹ زبرالما 4:6 پر والما او د B د ریشو چې کوم دا 6 ته کنه او دلته د B ریشو 8 ته 8 بدلته لګوم او زبناین لګوم ها نو دا سوال ډیر ایزی دی موږ دا کار کو کنه وختینه په شانتي با کار کو دا 8 په زره 4 سره ضرب کم د دې 6 سره د 8 ضرب وکم 8 6 او 6 8 ټیک شو او ها برما 8 ضرب کو دلته هم 8 ضرب شي عدالت بس ضرب شي 6 ٹھیک شو کته چې کم ضرب کیږي بدلته ضرب کیږي بر چې کم ضرب کیږي بر دا د کامن فریکشن چې کوم دی اوس دلته ګورئ 4 32 راشي 32 او 8 کو 48 راشي 6 48 متراوس او 9 چوکو سره راشي 54 وس تاسو ته مو چې کله زمون سره په ریشو کې چې کوم دی ریشو په سوالونو کې اکثر زمون سره کټینګ کیږي په یو ټیبل کې نه دا بخامخا کې سمپل فان ته ویلې دلته ګورئ 32 او 48 او 54 دا ټول د 2 د دوی په 2 کېږي نو 16 د 32 او 2 2 4 2 4 8 24 تراغه او 2 एकम 2 2 4 1 ته پلا 2 7 14 نو 16 24 او 27 دا زموږ سره د دې انسر دی دلته کې کتا سو ګورئ کوم په غبره طریقو باسو 4 32 دلته 32 راغی او 6 48 ها نو د دې 6 48 راغی کوم چې وختینی مې تاسو مخورو او 9 چوک 54 دغه ته وا بس راشي دا چې سمپل په زم سره دا راشي نو دا ومن نن لیکچر سره د کنټینیوډ ریشو په حواله سره شیر کو آی هوپ چې تاسو به ډیر زده کړئ کلی کو نور لیکچرز منی کته هغه لیکچرز هم په پلی لیست کې وګورئ زبر د پلی لیست لینک په ډسکرپشن کې درکم thank you so much for watching this video stay blessed and be prepared for your exams